ته خپي خوشاله ته خپي خوشاله زب الله خوشاله شم تاسو ټول په خريټ باندې خرچه يا ماشاءالله ساوي خو سړي شي دي والله د کسٹمر راولیا ته ساوي به خرڅ کويا جان ته خپي خوشاله ته خپي خوشاله زه خوشاله ته خپي جان السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه دا وختي راستاز نوٹ کوم را ته کم سردار دان څه کار کړی چې ار ساروی ته خپای خوشاله دا خود سارونو ته پوسو کچ دی خپدی خوشاله دی ساروی خو خوشاله دی قربانه بلا روان دی ماشاءالله اوته ته پوسو نو ولیکه ته ما دا وایې سپدل لګی سکه یا زغواسه ما ته ولید نه ما چې ته منټل کنا څنګه چاله نه ساروی ماری بس راغلی یا نه سارو ما غسته شو کړل نو اسی چسکی علی ته لګی سکه یا نه ما چې ته لګی ته ځان له سکار کته نسیت ولیکه ته تمام پلار یا وعلیکم سلام خیر جوڑی خیر شکر دے हाँ वाह कहना सी सब माशाल्लाह डेढ़ साल बस आर्मी मेरा उस दिन यार आओ कहना पंजाब में रेटू ना रेटू ना बस यार हम मुनासिब रेटू ना दिखा लेते दाम में पंजो जरा उस तेरे पर एक दस खर्च हो माँ आओ आओ दगा मेरा उस तेरे पर 60,000 रुपए बांधे आओ दा पर 31 खर्च हो जी दायो पसोरा दायो 45 रावस तेरा पर 90 वर्को माँ मुकम्मल माहौल के दा आओ आओ दगा में पर 1,15,000 रावस तेरा पर 2-10 वर्को السلام علیکم څنګه چلې خیر دی زه خو زما ځان ساروی اخلم یاره مړه دا غنه ولې اخلې یاره خو ځان دیکھتې یاره نو پدې راکا او صرف 1000 ساروی شته دی هغه ډیلر دی خو بل چا تر کو نشته یاره زه غولانو زما غوډی رزت کوم باندې 6 مېموس کړو کې نه او مو ته نه تا پشن کس بس مونږ مرزو یاره ګوري ساروی مګو خوښ شو کنه اخلو اختر لپاره کوم نه کنه مړه خو بس دغه ستا خبره ده نو بس دغه خیره چا واستې مونږ سره نو صحیح دی جی بس صحیح دی مهرباني درته کینم نه زه تر اوسه ناشته مما ته 6 مېموس کا हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है कि T20 वर्ल्ड कप चल रहा है और आप इमेजिन करो अगर आप मैच देखते देखते पैसे भी कमा लो। आपको सिर्फ करना है कि परिपल्स डाउनलोड करना है, आप अपने फेवरेट टीम जैसे पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश के मैच देख सकते हो और रुकते हो, और जब आप शर्त जीत जाओ तो आप पैसे जीत सकते हो। और मजे की बात यह है कि परिपल्स आपको दे रहा है 40,000 रुपए जिसपे आप अपना जर्नी स्टार्ट कर सकते हो, और ट्रांजेक्शन बहुत ज्यादा आसान है, जैसे कि लोकल बैंक्स, इजी पैसा, मनी गो, परफेक्ट मनी जैसे आसान तरीके आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो इंतजार किस बात का, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करो और जाओ परिपल्स डाउनलोड करो, मेरा प्रोमो कोड अजी की यूज करो और अपना रिवार्ड क्लेम करो 40,000 रुपए का। स्टार्ट योर जर्नी, मैच देखो, पैसे कमाओ। السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام بخیر بخیر خیر جوڑی برابر خیر دی تابیدار تابیدار سر تک کینو سر تک کینو مشری کنا زیشان سی بو زمون خدا سپین فندر خوښ شو ها دا بسور اگی دا خو بدری دی جان نو بدری لگا دا ډیر ګران نه دی یار یار نو سروی دی پر ګران دی کنا یار هغه واست اصل کې ما په 1.5 مې دی لو گزاره بګه خیر دی وکړه نه کی یار جان بیګی نه کی خوزا لګړې را بوشي څه خبره نشته یار تا ځان سره کسان داسې راوستي چې معززه کسان دي کنه نو پدې کې کیږي جان پدې کې لګه کیږي څومره بوشي یو 2000 باندې مخه ډیسکاونټ کم جان خیر دې لګون ته پرې دا 7500 روپے مې دې لګ د مخه پرې خو یار بس یار مجبوری دی واه بخلو نو ځان سره کس داسې راوستي چې بس دا بس دا سره لګا نه ایڈوانس پر لږو بګي ایڈوانس او سروې را بس کلا وها صحیح ده دا په دا ایڈوانس نه مې سمسره خو نه وګور نه نه واه له دا بګي واه له هر صحیح ده تاسو اختر بسار نو رخه صحیح ده ان شاء الله صحیح ده دې په مخه مخه چې وبو کړو لاړو جی لاړو ها سروې را کړو لاړو ته به سرسې وي لګو ها سپوزیشن دی لکه اختر سو مېلو مېلو سپوزیشن دی یار پوزیشن خو بس خره خو یار غ زیشان له تلو ډیره بیزتی را وکړه سروې مې تنه غستو یار بیزتی خو مار مکړه تا خو مې ډیر عزت کړې دی بس ویلې مې نشو در مسله دا و چې لکه پکلی کې دغه یو مېلې ور دی او سروې خو ما لوکل غست دی
یو کور کې وبس چا ساتل وس اندر ما دا غنا واړه سو هغه بس خبرې مګې په شاړې رخه سړې دې ما ډېر رعایت کړې دا یو خبره کوم غلطه سو بیا ولاړې مشورې کړو څنګه پیسې پیسې راوړې کړې دا در به کم سړې راوړې کنه نه تا بلو ځان سره لیسنس راوستو کنه دا بلو ما معاف کړیا نو ځان را باندې وځني پیسې راوړې کنه راوړم راوړم ما دې کوم ډېر پیسې راوړم پیسې راوړم تاسو سوي خو نه نه مونږ تاسو سره کار درو چا ترې کار دې ای سر خبرې کوا ها ها آ وا ته دې کوم لړ شو تاسو باندې وعلیکم السلام اس نے کو قتل چ سپیڑ در کڑ داگے ذکر مو کو تا کوئی ٹائڈر سی پتو نہ کولو پیسے میں بس ٹولے ور گلے پوچھو یہ میرے میں سی ور گلے الگ دے کسر بس کو تو بھی نہ راوار اگست یار را مال چلا جی س چلو بس کے کنا ہاں صرف سبا 12 بجے رو جے بس نور بیگم اش نور بس کار سے آوا کار سے یار زخ ہوا ما چ بس دل دا مرغوٹ باندے زور کم بس سکے یاری کم تے لگون تا کما کے لگا یار نے وتا بلی دلیو سارو سرم سے چلو کو اخو ما خوا کی جنگل ندی ہاں ایک امپری خود البست یار یو پیراغ یار چا ار یو جان لبو تو یار منم خ منم او غ سڑی سنگ دے سڑی کو پتہ نہیں لگی ہا قدر روان دے تے خود گڈ وڈ دے یار خدا یا خیر یا اللہ لگی ا دے السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم ہلو تخفائی کو خوشالا سو کو خوشالا تخفائیم خفائی سو کو خوشاله خپای چاوی څوک خپای خوشاله خوشاله ته خپای جوړ خپای کنه خپای چاوی خپای چاوی ساروی دی بیسکل ساروی ساروی پرې داس کار کنه دغه کی او جمعه ته موست ټیم ته پک جنازو کبه راځه ها ورځو ورځو جنازې ټیم دی جنازې ټیم الله دې بخیا امین امین الله جان خسته کی امین چرګانو یا چرګانو چرګان خیر څنګه ها ها زړه هغه دې کی بیا پټو کی دا جا ورته ورته خپای خپای وځه چې بیا غرور نکې ته غرور اوس په دې ټول مر خپای ته خپای که خوشاله زه خوشاله ته خپای څوک جامې اختر کې له کور جامې اخلم ښا په زارم دلالمه جان ته ولګی دکې آی لوف یو جان Hot, hot, hot.